میرخانه ډیره مده پس راغلی دلته کې زړه مغواړي چې زمونږ سره خپل څو شعرونه شریک کړي نو دا درخواست زمونږ منظور کړي ډېر مزه به وکړي خوند به والو مونږه تې مینهوال به تم خوند والي تاسو څخه خاص کو ډېره مهرباني جی قدرمن شه بدوانو سترګو ان شاء الله کلام درته ویم نفرتونه په خارونو کې پراته دي خایستونه ټول په غرونو کې پراته دي نفرتونه په خارونو کې پراته دي خایستونه ټول په غرونو کې پراته دي بے وادی خکلی دی هسې وادی وکي خکلی تش په قرآنونو کې پراته دي چرته یو نیم ښکلی وینو خو نور خیر دی ښکلی ټول په کالجونو کې پراته دي او ارمانونه زمونږ کم دي لیونی ارمانونه ارمانونو کې پراته دي ارمانونه زمونږ کم دي لیونی ارمانونه ارمانونو کې پراته دي په نهم کې دی راکړي و جانان استا ګلونه کتابونو کې پراته دي په نهم کې دی راکړي و جانان استا ګلونه کتابونو کې پراته دي او خلکو چرته زمونږ غم چرته ونه کو خلکو چرته زمون غم چرته ونه کو خو بس مونږ لپاره غمونو کې پراته دي او ای زمیرا دا ما یار دی او دا می شعر دی شعرونه په زخمونو کې پراته دي خطا کړي د سړی نکلې کور مسافرې د دینه په میسنګ خرابې نور مسافرې د سرن لوپټه چرته پټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګورې کور مسافرې ته ما پس عزت تاسې د زړه پرن زخته يم درځم بس ته نه کوم کور مسافرې دا جی می د بچو مور ته صدا سي رنگي ویلي چرا شیوای مکه وینګور مسافر ډیر خلک دا جی می د بچو مور ته صدا سي رنگي ویلي چرا شیوای مکه وینګور مسافر او چې څه ګټو جو استاد خاموشي سر کا پرا د ان مړ خد د لاور مسافر ک قطر دے ک ترک ته ک سعودي دے ک عمان دے ک خدي او ک خراب دي قصور اور مسافر زمير مسافر نه دے خدا غمه خبر دے بلها مده کړي مشر مسافر او ی داله ونه له ونه ګرزا او پچم کې ګرز چډاډ در باندې اما او ی د کلی یو پنځوس کوسی دی او د له ونه د دنت کمزه او درې غما او ی پتنارم ور وړېګا او د اور بل سکی بده اور سوزوینا او در پس یو پبلا زانگم تور سٹو کے دے ہوایو پبلا اوڑنا او ای مسافرین پا خیر راغلے لاول غیق در کم کدے جی بولٹاو ما او ای مسافرو خوڑلیا یارا ای لگران اس دیش چتنے دیو تڑما او یہ کانے را واخل سر تک ایک دا او یہ مسافر دا پکی نشت والختونا او راز چی سواد تا چر تلاڑ شو چی تور ور بل دے دا بحرین ہوا وخینا او یہ مسلمانی بدے کچوشی وڈیر میں دا زنی سر تم وقت ٹوپونا او سانگی را ٹیٹا شاخ لرا کا او کدر اچت شمرا ماتا بدے کما او یہ زمان دا زڑ قرار راشا ڈیر کھڑے دلے اما بس کپ خلاشا او